السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم محمد وقاص و تاسو ګورې چینل کیمستری انسین. کچری تاسو زموږ چینل ته نوې نو پلیز زموږ چینل یعنی کیمستری انسین سبسکرایب کړئ, او کچری تاسو زموږ ویډیو غنې خوګي نو لایکس او کمنټ په ضرور کوئ او د خپل مرګرو سره هم شیر کوئ. نن چې کوم ټاپک تاسو لمر راوړی هغه د کلاس 9 د کیمستری نه دی, چې په کوم کې چپټر نمبر 1 دی زموږ سره فاندامنٹل اف کیمستری. او په دې کې کوم ټاپک موږ نن سټڈی کوو زموږ سره هیستوري اف کیمستری, او سب ټاپک چې بلی کوم کوم بوایو هغه زموږ سره دی مسلم ساينټیسټ ان دیئر هیستوري. خجی نو سٹارٹ آف لو ہسٹری آف کیمسٹری. دا ہسٹری آف کیمسٹری مطلب دا کیمسٹری تاریخ سدے پدی کی چھا چھا سکارون کڑی دی کنا دا دتے بے مخ کسن ہوئے دا دی زمو سر کم خلق ہوا ہوئی دا دی دا پرسا خدمات تیسا کنٹریبیوشن کرے دیں. دو لمبر ایک خبر دایت ساتا چھے دا سائنس آف کیمسٹری گرو اینڈ پلنش اینڈ دا ارلی سیولائزیشن آف دا ورلڈ. سمرا چم تہذیبوں نے تیرشی دی ہر یو تہذیب د خپل وخت مطابق سمره فیسیلیټی چې نو د کیمستری په لار کې په ساينس کې په پوهه کې هغه خپل خپل کردار ادا کړی دی. د دې نه دویم نمبر پوینټ آیا ساته چې کانټریبیوشن هیز بین گیون بای مینی پیپل, لکه سوک سوک کې شو ایجپشن والے شو گریک شو رومن شو او دا چې مسلمانانو هم په خپل چې کوم خدمات یې هغه سره انجام کړی. د دې نه پس بل خبر یاد ساته چې زموږ سره کوم مسلم ساينټیسټ چې کوم پیریډ هغه زموږ سره د 600 والے تر د 1600 AD پورې و. AD مطلب داري افټر ډیپارچر اف عیسی علی السلام, او 1600 تر 1600 د دې مطلب زر کال تقریبا د مسلمانانو چې کوم په کیمستری کې کار و هغه تقریبا زر کار هغه خپل خدمات سره انجام کړو. د دې نه پس یاد ساته د دیس پیریډ واس کال د پیریډ الکیمیس, د 600 والے تر د 1600 پورې چې کوم پیریډ دې ته به سوي پیریډ اف الکیمیسټ ان هیستوري اف ساينس. لکه مطلب نن سبا چې موږ کوم وایو چې کیمست دی, نو کیمست یا باغ وخت سری الکیمست په ورته وي, او موږ چې اوس وایي کیمستری نو دی کیمستری ته نوم سوي د ورډ الکیمی وایي یوز پر نالج اپ الکیمست. لکه موږ وایي کیمست دی نو سوي کیمستری وایي, دیس باغ وی الکیمست دی الکیمست سوي الکیمی وایي. نو باغ وخت کې به دې ته موږ کم ورډز استعمالو الکیمی چې کم زدوې دا نالج, لکه څنګه چې موږ نن سبا کیمستری یادو دې ته به الکیمی وي. وسو زمو سره کم ایمز چې د الکیمستو هغه سسو ایمز مطلب د دوی مقصدونه سو پاغه وخت کې به دوی سوچ سکو, یعنی دوی د کیمستری د پاره سس کول غوښته. نو نمبر 1 پوینټ غټ دا ټو پاین اوټ میټر میتھډ ټو پرولانګ لایف. اوله مقصد د دوی دا چې موږ د دیسی سره طریقه کار اختیار کو, دیسی طریقې دی ایڈوانس جوړی کو چې پاغه سره د انسان زندگی موږ وګده کو. وستا خبره غلطه ده, د انسان زندگی به څنګه وګده؟ د وګدول مطلب دلته دا دی چې موږ د په زندگی کې ول سہولیات ورکو. پخوا به انسان چې کله مړ کېدو نو وی به در شکندړو د دړ نه مړ شو, کم اپنډکس چې ورته چا د ائیډیا نه و, بیا رستا پته ولګي چې او دا خو زموږ سره یو قسمه یو ارګن دی او هغه اکسترا دی او هغه ته زموږ سره خوراک دی پایي منه هغه درد راځي, او دا هغه بیا دوی سوچ وکړه دا هغه اپریشن کیږي. نو اوس د انسانانو ژوندۍ کې کم نه اساني پیدا شو, مخکې به एकदम سړی اپري وته مړ شو, الګا څنګه مړ شو د شکندړو په دړ باندې مړ شو. نو دوی مقصد دا ټو پاین اوټ میتھډ ټو پرولانګ لایف, ژوندۍ له څنګه موږ سہولیات ورکو چې دا هغه سره سو شي د ژوندۍ د خلکو اسانه شي, سوریات اسپیتالونه گاڑی دا هر څه قسمه سیزونه ورته چي پروواید کو. دویم مقصد د دوی دا لوکینګ د وی ټو چینج بیس میټل سچ از لیډ انټو ګولډ. دویم غټ مقصد د دوی دا چې موږ دغه لیډ چې کم دی چې کم زم سره بلیک کلر دی, زم سره دا سی قیمتي مټیریل نه دی میټل نه دی, نو دوی چې دا موږ په دې سیسټم طریقه باندې ست کانورټ کو ګولډ, ته چې ګولډ ډیر بیس قیمت سیس دی, نو د دې سره به د ملک اکانمي هم خوشي او مطلب پیدا بډیر حاصل شي. دریم نمبر مقصد د دوی دا ټو پاین فزیکل ایویډنس ټو سپورټ ریلیجیس اینڈ فلسفیکل بیلیف. او بل دوی دا غټ مقصد چې لکه موږ ایمان دی, موږ په خدای پاک باندې ایمان ساتو, موږ وای هوا شته جا کلشته سیلیشته ادین له موږ دا وای چې شته دغه پیریان دی شیطان دی د قسی میسی دی, موږ وای چې انسان وی روح دی وزي بیا ورته روح ورنه باسي. نو دوی دا کوشش کوي چې د پرمغه فزیکل ایویډنس پیدا کو. نو بیا په دې کې زیات تر کم زمو سره هاغه خلکو چې کم زمو سره مسلمانان نه وغوي په دا کوشش هم وکړو چې کله انسان مړ کېدو غو په شیشو کې بند کو, ادین موږ دا روح ګور جدا دی پسنګ طریقو وزي. او په بل پیر بیا چې کله انسان مړ شو نو هغه په قبر کې کې خو دوی ته کیمرو سیټ اپ وکړو او کته چې دې ته روح څنګه نه وزي. نو دا زمو سره غو دی فزیکل ایویډنس ګوري. خدا په دې دریو خبرو کې دوی صرف په اخرانو دوه خبرو کې نه دي کامیاب شوي, او اولنۍ خبره چې کوم وا چې موږ یاره دیسی او میتړ وګورو چې دا غیر ژوندۍ موږ پرولانګ کوپای کې دوی کامیاب شوه. خو چې په دې خبرو کې دوی کامیاب نه شو نو پر در دوی سره کارونه دې سي کړی دي چې هغه زموږ د پروس سم چې دي مطلب پیدا نه لگا کرو نو کم کم کی دیشی لکه انوینشن دی دوی. لمبر ایک دوی چکل پراسس کو انسٹرومنٹ پک انوینٹ کلا, ادین علاوہ پروسیجر انوینٹ کڑی, ادین علاوہ زم سر میڈیسن شو الکوہل شو ایسڈ شو دا قسم سیزن زم سر مسلم سائنٹسٹ دی زم سر سکڑی نا وی انوینٹ کڑی دی.
بس نمبر ایک خبر ہے کہ ما وہ کجی دیم تے انسٹرومنٹ انوینٹ کری نو انسٹرومنٹ نہ مطلب دے بس ویکر سی شے دے پکم کہ جم گا لیکوئڈ وغیرہ سٹور کولے شو یوزنگ نیبل دے شو دیسی تا ویکر او دا گلاس ویئر دی پنل زم سرا غسی دے پکم پزری چم گا یو لیکوئڈ بل لیکوئڈ دا اسانی ور کلا ورا چ سرا پارا چ اسانی پگے پیدا شی دا زای کی گنا کروسی بل یاد ساتے دا یو دیسی قسم لوخی دی کہ بدی کہ مونگا یو سیز را غستے شو غیلے ہیٹ ور کولے شو غپ کہ مل کولے شو دریم نمبر فرنس تے ول دا لوخی چکلت یو سیز سیجن پکم بٹائی کی جو ہیٹ ور کے بٹائی تنو پرنس او دا دیسی بٹے دی بدی تقریبا 3000 ٹمپریچر چے مونږ مینټین ساتل شو او په 1000 باندې تقریبا وس پنه ودی کی او دریم نمبر چې اخر نه کم سیس دیغه ته ویل شي ریټارډ ریټارډ زم سره هغه یو قسمه گلاس ویئر دی د کم په ذریعہ چې مونږ یو لیکوئډ راوالو او پاږی کې ول هیټ ورکو نو پاږی کې چې د بل لیکوئډ ته ترانس بل لوخي ته ترانسفر کو نو د سیس چې کم استعمالي دی تمګه ریټارډ وایو ریټارډ پاس لري د کنډنسرشن کار کوي خا جی نیکسٹ مونږ وایو چې پروسیجر هم موږ ته انوینټ کړو ته پروسیجر طریقہ کار هم د خولي کم کم پروسیجر کې دی شي ډیسټلیشن شو فلټریشن شو پرمنټیشن شو سبلیمیشن شو ور سره کلسینیشن دا دې سي میتھډ دي دا موږ دوی خوري او دا زموږ سره په ډیلی لایف ډیر زیات استعمالي کوي دوی دنیا پیدا دي نو موږ ډیفینیشن یو یو ګورو نمبر ایک میتھڈ ماوی چې سیم ته خوله ډیسټلیشن ډیسټلیشن هغه پروسس دی د کم په ذریعہ چې ته لیکوئډ راوالی ویپر پام ته چینج کی او ویپر واپس چې دی لیکوئډ پام ته را چینج کی نو کله چې ویپر پام ته چینج کی دی پروسس ته ایواپوریشن وای او واپس چې دی لیکوئډ ته راوالی دی ته ویل شي کنډنسیشن او دی مقصد دی چې ان اورډر ټو پیوریفای اٹ اس کالسا ڈسٹلیشن دا دی مقصد صرف سے چمگے اسی اس چیزے اگر پیوری پائے کو فار ایگزامپل دا چکم سیز ما ڈائیگرام تا دخکاری دی ڈائیگرام تا ڈسٹلیشن سیٹ اپ ویلے شی پا دی کی دا یو چکم سٹینڈ تا دخکاری تمگا آئرن سٹینڈ وی دا دم سرے سپورٹ تے دا چکم سیز پروت تے دی تا ٹرائی اپارٹ سٹینڈ وی کٹکے گون تا کیا مطلب پا دی مانم سپورٹ تے لان دی چکم سیز دی تا بنسن برنر یاور تمگا وی سپیرٹ لیمپ ور تا پروتے ہیٹ ور کئی دا چکم لو خیر دی تمگا راؤنڈ باٹم پلاس ہوئی پا دی کمگا یعنی لیکوئڈ سٹور کولے شو پا دی چی دا یو سیز کم پروت تے دی تا دی کارک ویلے شی سر دے او پا دی کی دا یو سیز کم موجود ہے ترمومیٹر وای ندی ترمومیٹر ندی طرف ته زم سره نلکر اغلی دا ندی گلاس کم تم اراؤنڈ باٹم گلاس وای یا پلاٹ باٹم پلاس ندی نے اسی دی طرف راغلی تا کنڈنسر وای دی کنڈنسر دوی سی دیو پگی دنه کیپی وی تری دا باہر پگی یو گیر چاپیر شیشه دی دی یو انلیٹ بل زم سره آؤٹ لیٹ پ انلیٹ مار زم سره نہ باسو یخی وبا آؤٹ لیٹ تسو باسو گرمی وبا ندی طرف ته کم سیز دی دا بیکر دی نو لیٹ سپوز ما پدی کی مالگی نی اوپر اواغاست نو چکل ول زی ہیٹ ور کوما نو غ اوبتی ایواپوریٹ کیگی مالگا پ یخ کی پات کی یو دا اوبتی چې زموږ سره په ویپر پام کې رواني واپس دلته کانډنس کیږي او دې طرف ترولي کې نو موږ چلو کوم مالګه اوبم د یو بل نه جدا کړه د سب ذریعہ اول اوبه ایواپوریټ کړي بیا هم اوبه کانډنس کړي دې پروسس تم غوې ډیسټلیشن ہاں جی دویم نمبر سیس چې کم زم سره دی هغه ته ویل شي فلټریشن واز د فلټریشن سم مطلب دی دا هغه پروسس دی د کم په ذریعہ چې موږ سالید لري کو بل سسپندډ ور سره ان سالوبل امپیورټی د چانه ریمو کو د یو سولوشن نه په سب ذریعہ چې د کلم د فلټر پیپر نه پاس کو یا موږ د لوپټې نه پاس کو یا موږ د چان نه پاس کو دی پروسس ته وایي فلټریشن خو سب دی ریمو کیږي سالید چې کم په کې سالید شګي خاورې کانی پر دی سسپندډ کپ پلاسټیکونه کاغذونه غتیمتي پکې ان سالوبل چې څوک کې نه حل کیږي لکه شګه کانی دا سيزونه نو دا چې موږ کله لري کو دی پروسس موږ وایي فلټریشن فلٹریشن دا پر زیات تر فلٹر پیپر استعمال خدا ته په هر قسم سیس په لوپټه باندې دغه سیکون لوپټه چې د بډیو ټولو تک ولري ته فلٹریشن دا پر سیټ اپ دای چې د دې پر خلق چې ډیر ساده یو لوخه تشړالي بیا یو لوخه کې غندو با چې یا چې تکم سیس فلٹر کې دا غینه پس هغه فلٹر پیپر ولا جوړ کی دا چې کم سیس پروت ته تم غوایو فنلو دې ته چې کله ورا چې نو بر چې کم سیس نو پاتې کې غندګی نه لاندې په زمو صرف صابا او بوزینه دې پر اساس هم فلٹریشن مونږ ویل شو ها دریم نمبر سیس چکم زم سره دا کته ویل شي فرمنٹیشن یا ساته فرمنٹیشن ها پروسس د کم پذری چنګ لارجر مالیکول بروکن داون کو سمالر تا خو د چا په ذریعہ بای د ایکشن اف انزایم نو دی پروسس تم گوی فرمنٹیشن او دا بایولوژیکل پروسس دی او فرمنٹیشن کی چکم انزایم خبر مو کړه نو گوی انزایم بایولوژیکل مالیکول یا پروتین دی چې د زم سره کم کمپلیکس ری ایکشن کیږي نو دا زم سره سکه کیټلا ایس کای مطلب دوی چې دی سپیډ اپ کای یا دوی دا پراغه پاتھ وے پرووایډ کای فور نمبر پروسس چې دوی موږ ته کم جوړ کړی واغې ته ویلې شي زموږ سره سبلیمیشن سبلیمیشن هغه پروسس دی چې په کم کې سالید راوالی او د لته هیټ ورک او د ډایرکټ چته کنور شي ویپر پام ته دی پروسس ته سبلیمیشن وای او کم مټیریل چې دا سبلیمیشن پروسس موږ ته خې دی پرا دغه مټیریل ته ویلې شي سبلایم مټیریل فار ایگزامپل ته چې کله سالید آیوډین راوالی او د سالید آیوډین لته څنګه هیټ ورک د دینه پرپل ویپر جوړ شي نو په کار چې لیکوئډ ته جوړ شي خو لیکوئډ نه جوړیږي دومره انټر مالیکولر پروسس بګډیر وی کې نو ډایرکټ زموږ سره ویپر
پمپ دی دی پروسس سبلیمیشن وایو او دی تم سبلایم مٹیریل وایو بل امونیم کلورائیڈ یو قسم زمو سره سده دیم دم سره قسم سالت چکل دلم ہیٹ ورکه هم دی دا پروسس کې نپترین چې کا پر کوم ګولای دا دل چم کله ہیٹ ورکه هم دی دا پروسس غدا غ سیټ اپ مون جوړ کړي دا ایکسپریمنٹ ایکسپریمنٹ په کلاس 9 په کیمستری کې په کیمستری پریکټیکل کې دوی وای زمو سره راواله یو ٹرائی پارٹ سٹینڈ دا غین لاندې کې دا بنسن برنر بنسن برنر نه پس چلته یو واش واچ گلاس راواله یا چین اډیش راواله پاره کې دا قسم مټیریل چې دا پاوډر پانت کنورټ کا به د الټه چې پنل کې دا پنل هاغه سر چې په کاټن سره بن کا وې کله چې ولې ہیټ وکې نو په دې کې بډارې کوې پر پام جوړی گا و کارنس کیږي او دا پنل په دې غاړو پسې من خریبې دا پروسس چې کله ختم شي دا پنل لاواله او د دې نه واپس دا زوړ حالت ته واپس امراتلې شي دې پروسس څنګه وایي سبلیمیشن پپ نمبر پروسس چې دیمه د خولې غې ته کلسینیشن و یاد ساتي کلسینیشن هغه پروسس دی ته کم په ذریعہ چې تب سکے اور چې دی غې له به هیټ ورکې شاله اور ست ویل چې کم نه چې ته میټل حاصل ولې شي او چې کله ولې دا هیټ ورکې نو سمره هیټ په لیمیټډ سپلای اپ ایر یعنی دا هوا چې دی دا غې هغه سپلای زم سره لیمیټډ دی نو دیس یو ټمپریچر جوړ شي چې دی به صرف مل شي د سالید پام نه الیسر ته کنورټ شي دا غزم سره چې کوم لیکوډ پام دی هغه ته نو دی پروسس هم غوي کلسینیشن دا کلسینیشن موږ لیکو په دې کلسینیشن پروسس دا چې کله دی اور چې کله د مسالډ پام نه دی لیکوډ پام د کنورټ کیږي نو په دې کې چې کوم ارګانیک میټری کم چې زمکه نه دي سره اٹیچ شوی دی ولټایل امپیوریټی کم چې زم سره اکسایډ وغیرہ دی کم چې زم سره موئسچر نمی وغیرہ دا ټول په دې کې زم سره موجي هغه ایکسپل شي خوره غونته کیږي او ور سره دا کم سیس چې تاراغست او مطلب دا سالډ دا ملکینو دا پوره شی ولی پوره شی ځکه چې دنیا قسمه دا کم امپیوریټی چې دی دا موئسچر یا ولټایل امپیوریټی اعظم سره ارګانیک میټر دا تی ریموو شو د دې نه علاوه دا کلسینیشن پروسس چې کم دی دا موږ د دې لپاره هم کو چې کم زمو سره هایډریټډ اکسایډ دی یا زمو سره کاربن ډای اکسایډ دی دا زمو سره د کاربونیټ اور نه یا زمو سره د اکسایډ اور نه چې دا موږ ریموو کو د دې نه پس یاد ساتای دا په کوم ویل شو چې لکه لیټ سپوز تا لایم سٹون راواغه ته چونی کانه او دې لته هیټ ور کې دې نه کاربن ډای اکسایډ بهر ته وځي نو موږ وای دا چونی دا کانه څه شو کلسینای شو او کلسینیشن چې په کومه بټای کې په کوم سیس کې موږ واغه هغه ته نو ویلې شي ریورګوریټری پرنس ریورګورې ته یې پرنا چې کوم پینځه مې تړتا ته مو خو دا هغه مې تړو په کوم چې مونږ ته چا خو ولي دا مونږ ته مسلمانانو ساينټیسټو یا کیمستو خو ولي ها اوس مونږ وی چې مونږ ته دریم نمبر سیز میډیسن الکوهل او اسید خو ولي نو یاد ساته الکوهل چې کوم دی دا زمو سره یو مسلمان ساينټیسټ دا غنو نو محمد ابن زکریا الرازی چې کوم پرشین کیمستو دا او د زمو سره دا کوم الکوهل چې پروډوس کړی دا کوم پروسس پرمنټیشن اپ واین دا واین نه جوړ کړو بل زمو سره اسید کته خبره وکې نو سلفیوریک اسید دی نایټریک اسید دی دا پاوله پیره باندې نوٹ کړو چې جابر ابن حیان پاوله پیره دمو سره دا قسمه اسید چې دا انونشن کړو وس دل ته بره خبره مونږه کو چې دا اوس پورې ورته الکیمیسټ وی یا به ورته زمونږه بل چې دی الکیمی وی نو دا ټم کیمستری بګه کم زګین راغلی نو مونږه وای چې کله هم د مسلمانانو ساينټیسټو دا نالج چې کم دی دا زمو سره کله یورپ ممالک ته خور شو نو الته دوی دا الکیمی ور چې کم دی چې کمی ته مونږه وی د الکیمیسټ نالج چې کمو دا سټه چین شو دا پیور انګلیش ور ته چین شو چې هغه ته ویل شي کیمستری او څوک چې کیمستری وای هغه ته به کیمستری مخکې به ورته کیمستری کنه وس ودا سوې کیمستری او کیمستری ته به مخکې الکیمیسټ د الکیمی وي اوس ته سوي کیمستری نو پای کوم وای چې دا مسلم ساينټیسټ چې کوم دي د دوی زمو سره هیستری سره او د دوی خدمات سره دوی څه په کیمستری کې کړی هیستری سره او موږ سره شو خدمات نمبر 1 زمو سره چې کوم ساينټیسټ دی غنوم دی جابر ابن حیان جابر ابن حیان دازم سره پکچر موجود دی بل زم سره د چې کم ډیوریشن ونه 721 نواله تر 803 اډي پورې دازم سره عمر ونه مطلب د خدمات پل په دی عمر کې کړی دی بل دازم سره چې دی جنرالي نون اس فادر اف کیمستری د به د کیمستری پلار وی کوم مطلب دا چې په کیمستری کې د دنیا چې دی هغه انونشن خدمات یې سیواو Well, he was probably the first chemist who had a well-established laboratory. He was part of chemistry. He was a scientist who had a laboratory which was well-equipped and had a kind of facilities. یعنی پاغه وخت کې کوم سہولیات نو دا د ټول نه بهتري لیبارټری و بل هی انونټر ایکسپریمنټل میتھډ سچ اس ډیسلیشن سبلیمیشن فلټریشن ایکستراکشن اف میټل یعنی دا غا ساينټیسټ چې دا ډیسلیشن پروسس چې موږ وخت کې موي سبلیمیشن چې موږ وي فلټریشن او یا ایکستراکشن اف میټل کمی ته چې میټلر چې ویل شي دا میتھډ دم ته خو دی د دې علاوه هی پریپیرډ هایډروکلوریک اسید نایټریک اسید اند وایټ لیډو دا کم چې زموږ سره ایچ سی ال او نایټریک اسید د وخت موږ وی چې دا جابر ابن حیان زموږ سره انور کړو او دویم نمبر چې کم دی هغه ته ویل شي محمد ابن زکریا الرازی یا ساته دیم زم سره دا پکچر موجود دی د دم زم سره د 864 نواله 930 اړه پوری د خدماتو دا غینه پس الرازی باس کیمستر
فزیشن ان فلاسفر دا هم زم سو خکیمستو یو خ ډاکټر او یو خ فلاسفر د دین علاوه هی وا روټ 26 بوکس بٹ د موست فیمس بوک واز ال اسرار د زم سره هم تقریبا 24 بوکونه لیکلو پای کې زم سره یو خ بوک چلی غ ال اسرار د دین علاوه بل خبره دا و چې هی وا فاست کیمست ټو ډیوایډ د کیمیکل کمپاونډ ان ټو فور ټایپ دا ولنه هاغه کیمست ټو چې د زم سوي چې کیمیکل کمپاونډ بسو سو ټایپ سی سلو د کیمیکل کمپاونډ دل ته مطلب سلو ټایپ نه سره یو ته ویل شي آیونیک کمپاونډ بل ته ویل کوولنت کمپاونډ بل ته ویل کوارډینیټ کوولنت کمپاونډ او بل ته ویل شي میټالیک کمپاونډ تدین علاوہ ہی آلسو ڈیوائڈ دی سبسٹانس انٹو لیونگ اینڈ نان لیونگ ارگنزم تدین پس دم چوی یو لیونگ دی بل نان لیونگ دی دا کانسیپٹ ہم موسر اچارا کڑم تا محمد ابن الزکریا وی ہی پریپیرڈ الکوہل بائی مین اف فرمنٹیشن فرمنٹیشن پروسیس بانی مو وختی وی چی محمد ابن زکریا زم سر الکوہل دا وائن نے جوڑ کڑیو دریم نمبر سائنٹسٹ البیرونی دے البیرونی دے پکچر شو البیرونی دا 937 نوال 1048 اے ڈی پورے دا البیرونی چکم دے دا زمون سرا گریٹر کنٹریبیوشن پا کم زے کیو ان فیلڈ آف میتھمیٹکس پیزکس میٹا پیزکس میٹا پیزکس زمون سرا دا پلاس پی ہاغ یو برانگ تے پا کم کی دوی دا کم سینا وس ایگزیسٹ کی وی چی دا سنگ را غلی پو وجود کی دا غی برانگ تم گا میٹا پیزکس وائی ہسٹری شوا اسٹرانومی ستوری موری پا کسی رکی انجیو گرابی جکم زمون سرا زمکی وغیرہ سری کئی ندا ٹول پا دی کے ہم دا دنیا خدمات انجام کریو تا دینا پس چی دے ان دا فیلڈ آف کیمسٹری ہی انڈرسٹوڈ دا ڈفرنٹ کیمیکل پروسیجر اینڈ کیمیکل کمبینیشن پر کیمسٹری کے ہم دزم سر دنیا پروسیجر چکم طریقہ کار دی سوک بچا سا بانڈ جوڑے کیمیکل کمبینیشن میں سنگ کی گی ادے بارے کے ہم دزم سر پورا علم وہ ہی ڈیٹرمائن دا ڈینسٹی آف ڈفرنٹ سبسٹانس بل دا یو خبر کڑے وہ دزم سر سبسٹانس دا ڈینسٹی ہم معلوم کڑے چ سوک چانہ درون دے چانہ سپک تے نم گوئی کہ ڈینسٹی مطلب دا لیٹ سپوز بایو گلاس راغستے پرے کہ دا ہر سم موجود دا ہر سڑی چ دا بر بانڈ دے دا کم لیکوئڈ میکوئڈ تا چکم خکاری نم گوئی دا زم سر دا ڈینسٹی دی دوی نم گوئی چ دزم سر دا سبسٹانس دا ڈینسٹی یعنی ہم معلوم کڑے اینڈ دا لاسٹ ون از ابن سینا چکم زم سر چ دے دا پکچر شو دتم گوایو چې دا په 980 نواله 1037 اے ڈی پورې د عمر او دتم گوایو بول سینا از نون از دا ارسطوټل اف دا مسلم ورلد ارسطوټل اف دا مسلم ورلد دا مطلب دا چې کله ارسطوټل چې کوم ساينټیسټ چې کله هغه د دنیا نه لاړو نو چل لاو شو چې کیمستری ډاون شو چې کله ډاون شو نو کیمستری ایک دم چې ترقی شروع کړه د چا په دور کې د ابن سینا په دور کې نو چې کله څنګه ترقی شروع کړه د یو اور کدا خو سم هغه ارسطوټل له څنګه چې ارسطوټل په وخت کې کیمستری ترقی کوي سی ورته په وخت ترقی شروع کړه نو ځکه د تمغه سوای ارسطوټل اف د مسلم ورو و هی از فیمس فار هیز کنټریبیوشن ان د فیلډ اف میډیسن میتھمیټکس استرونومی میډیسنل کیمستری اینڈ فلسفی د دې نام علاوه د په میډیسن کم کار کړی میتھمیټکس کم کړی استرونومی کې په میډیسنل کیمستری کې او په فلسفی وغیرہ کې هم د زم سره سره خدمات کړی دي و هی از پروبابلی د فاست ساينټیسټ هو ریجیکټډ د ائیډیا دټ میټل کودنټ بی کود بی چینج انټو گولڈ دا هغه ساينټیسټو چې هغه مسلمانانو ساينټیسټو دا کوشش کوي چې موږ دا کم لیډ چې کم دی لیډ دا د کانوډ کوچر ته گولڈ دا ورته یی تاسو په شړا پسې سړی دا چرته کې دی یو سیس جوړ لیدا لیډ نه او ته کانوډ کې گولڈ دا چرته پاسیبل نه دوه دا خبره د مخ کې نه ریجیکټ کړي هی روټ مور دین 100 بوک